الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون سورة القصص شلم سپارہ آیت 68 پیتو سورة القصص دو حصے دے اول حصہ آیت 44 پورے ہوا پدی کی تفصیل واقعہ موسیٰ علیہ السلام بیانولا اور زجر ورکول منکرین تا دویم حصہ آیت 45 ناخرہ پورے ہوا پدی کی بیان مقاصد و ارباؤں توحید رسالت صداقت الکتاب ایمان بالآخرت سپکایت دنیا اور زجر منکرین ہوتا پس پکاوی د دنیا باندې د قارون واقعا رستو ذکر کئی آخر کے سورت کے مسئلہ توحید بیانولا او د شرک رد کولو چاچے دا مسئلہ منلا نویلے بشارتون ورکول زیری ورکول خوشخبرائے اورولے چاچے نمنلا ایت تخویفات یری زواجر رٹنی ورکولے تو قیامت مختصر نقشہ پیش کولا کہ قیامت کے بعد پیران و مریدان مشران کشران خلو کے پر جنگ وی جگڑے وکئی علاوہ تپوس کئی دا انبیاء علیہ السلام نے تپوس کئی دا قومن نے تپوس کئی انبیاء علیہ السلام نے تپوس کئی ماذا اوجبتم تاس لو قومن سے جواب در کرو قومن نے تپوس کئی ماذا عجبتم المرسلین تاس پیغمبران لسے جواب ور کرو نننی سبق کے دلیل عقلی بیانی چھ خالق لکل شین هو اللہ پیدا کون کے دہر یوشی یو اللہ دے وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ وَرَبُّكَ يَخْلُقُ وَيَخْتَارُ پیدا کئی ما یشاء ہا چھ خخیشی وَيَخْتَارُ او غرقی چسو غاری یا وَيَخْتَارُ خاوند اختیار دے اختیار دا اللہ چلی گی دخلے تو اختیار اللہ بل چالا ندے ورکڑے ما کان لهم الخیارو نیتے دیل را اختیارو دا نفع دا نقصانو دا تاسو چرا مدد کوئی دا نکان بندگان اللہوی ما کان لهم الخیارو نیتے دیل را اختیارو دا نفع دا نقصانو اور ما کان لهم الخیارو ما پا کان داخل کردے استمرار فائدہ کئی ما کان لهم الخیارو یعنی ہی چری نیشتری دیل را اختیارو دی مخلوق تا اللہ اختیار نہیں ورکڑے
انبیاء علیہ السلام ته خدای توب اختیار الله نه ورکړي نور مخلوق له خدای توب اختیار نه ورکړي سبحان الله پاک دی الله د شریک نو پاک دی الله دی صدر نو وتعالى وجدت الله عما يشركون اما داغنا یشرکون چرے شرک کئی دا اللہ سنا دی صدار پینا کئی دا اللہ سنا نو اللہ دا شرک نہ پاک تے اللہ اختیار چالنے رکھے ورنبوکا یخلق ما یشاء اور ابستا پیدا کیا چی خوخنشی پینشتم اس بارہ سورہ شورہ کے یو کم 50 آیات کی وہی 49 للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناسا ویہب لمن یشاء ذکورا او یزوجهم ذکرانا واناسا ویجعل من یشاء عقیما للہ ملک السماوات والارض خاص اللہ اختیار کی آج اسمانوں کے پزموں کی یخلق ما یشاء پیدا کیا چی خوخیشی یابو ورکی بخی لمن یشاء چالے چی خوخیشی اناسن جنکی ویابو اور کئی لمن یشاء چالے چوانشی ذکورا ارکان او زوجم یا جوڑا جوڑا اور کئی دلیلنا ذکرانا و اناسا ارکانا جنکی چالا جنکی ورکی چالا لکان ورکی چالا جوڑا جوڑا اور کئی لکانو جنکی ویجعل من یشاء عقیما او گردئی چالے جخوانشی شنڈا چالا اسنو اور کئی شنڈ او گردئی کڑیر ودنوں کی چالے نو اور کئی بلزو کی نشور کولے اختیار د خدای توب الله لره چاله لکان چاله جنکی چاله جوړان چاله اسنا ویجعل من یشاء او ګرځي چاله چغوانشي عقیما شنم انه علیم قدیر یقینا الله پویا قدرت والده اللہ پوئی دے قدرت اشتا طاقت اشتا چالا جنکی چالا لگینا سے مکی کو یا بولی من یشاء اناسا ورکی چالے چخوا خشی جنکی انا سے مکی کو حدیث شریف کی رازی وَإِنَّ مِن يُمْنِ الْمَرْأَةِ تفکیرها قبل بالانثى قبل الذکر تخلیل خوش قسمتینا داری چی اول دا دی لورو شی دا خوش قسمت خزی چی لورو شی نا زر زر رالوی شی بیا سره دا کور کار کئی او زامن چی شی دا کور کار نشی کولے زامنو باندې خوشحالی خلق ډیر کوي په جنکو لګه کوي شریعت کې الګ باندې حقیقت چې کوي په مورز یا په 14 مورز یا په 20 مورز نو دوه غډان یادو چلی الله له چبای قربانی کیږي او جنې باندې خوشحالی نیمه یو ګډ چله پیاله لې
په زامن چې کله لوی شي مور پلار ول واده وکړي ډېر کم بچی داسې وي چې د مور او پلار خیال ساتي. اکثر پلار ته وایي تا ماله څه کړي دي هلکه ته چې دا پیدا شو نو ته چا نه پیدا یې ته وایي ماله څه کړي مور له وایي تا ماله څه کړي دي نو د مور په جولای کې د غول کړي دي میتیازې دي کړي د شپې به یې ژړل هغې به آرام نه کولو پلار به په منډه او بار نه به رزق حلال نه ته ګټلو او لونه که وادم شي نو هر وخت د مور او پلار خیال ساتي او راځي خدمت یې کوي د واده نه وروستم ویله چې د واده وکړو حلالو والوتو د جالې نه چې د زرو کې یو کس نیمي چې به د مور پلار خیال ساتي لونه چې وادم شي مور او پلار نه پریږدي او چې څو ورځې تېرې شي نو خاوند ته وایي چې ما مور کره مې بوزه پلار کره مې بوزه زوی چې دی ادا پروا نه کوي جینکۍ نبی علیہ السلام ذکر فرمائی وَإِنَّ مِن يُمْنِ الْمَرْأَةِ تَبْكِيرُهَا بِالْأُنْثَى قَبْلَ الذَّكَرِ د ښځې د خوش قسمتۍ نه دا دي چې اول لور وشي نو الله وایي اختیار دا ما د خدایتوب چاله نه ورکړی هلکان زه ورکوم جینکۍ زه ورکوم جوړه ورکوم نه ورکوم څوک شنډ وګرځومه که تاسو ودونه وکړئ چې الله نه درکوي نو په ودونو دا نه ده چې ورکوي یې زکریا علیه السلام 100 کاله عمر دی د بیبي 80 کاله عمر په 100 کالو کې ورته یحیی علیه السلام پیغمبر بچی الله ورکو دغه بیماری مې ولیده چې به موسمه میوه ورته راځي زکریا علیه السلام اما الله ته عاجزي وکړه چې الله ما ته نیک بچی راکړي نو اختیار د خدایتوب الله تعالی نه وکړي ما کان لهم الخيار چری نیستری دینی کانو بینی کانو لنا اختیارو د نفع د نقصان الله ولا اختیار نه ورکړي سورہ مائده ولا سمایت وګورئ سورۃ المائده آیت 17 آیت اخر کې وایي ولله ملک السماوات والارض وما بينهما يخلق ما يشاء لله خاص لنا ملک السماوات اختیار اسمانونو دی ولا دزمکه اسمانونو اختیار دا الله سره وما بینهما او حاج په من د دزمکه اسمان دونو کې دي یخلق ما یشاء پیدا کیا چې خوښ شي یخلق ما یشاء پیدا کیا چې خوښ شي دانګه سورہ آل عمران کې شپږشتم آیات کې وایي عزت او ذلت الله ورکړي سورہ آل عمران شپږشتم آیات دریم سپارا چې د نفع نقصان مالک الله دی عزت او ذلت الله ورکه قل اللهم مالک الملک تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء عزت اور ذلت اللہ اور کہ قل اللہم
اے اللہ اللهم څنګه چې په مين باندې شونډې راغونډې شي داسې الله تعالی غونډه مالک الملک واقدار د ټول عالمي تو تل ملک اور کے بادشاہی دنیا من یشاء تو تل ملک من تشاء اور کے بادشاہی دنیا چلے چه خوغشی وتنزل الملک عقلی بادشاہی دنیا ممن دا چانا چه خوغشی وتعز من تشاء عزت ورکے چلے چه خوغشی وتذل من تشاء اور ذلیل کے چل چیتا خوشی عزت اور ذلت طور کے بید کل خیر پلاستا کے نفع نقصان دے یو دا ازداد ذکر کی بل پہ قیاس کی خیر ذکر کو شریف پہ قیاس کو یخلق ما یشاء پیدا کیا جو خوغیشی دارنگی سورہ روم کے یہ اشتم اسپارہ سورہ روم کی آیت 54 سلور پنجسم کی وئی اللہ خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا يخلق ما يشاء وهو العليم الحكيم الله الذي الله پاک ذات خلقكم پیدا کړی تاسو تاسو پیدا کړی هو العلیم القدیر او دا الله په یو قدرت ولدي د خدای توب اختیار الله چلن دې ور کړی سورہ فرقان ګورې درې میات سورہ فرقان آیت نمبر 3 وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاةً إلا نشورا واتخذوا وليدي من دون بعيدا لنا آلهة نور مددگاران دی چې دا مدد کوي دا مدد کوي دیتا دنبی نقصان اختیار اللہ نے ورکڑے وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا اور نریواقدار دنکان بندگان ونو سرجمع ذوی العقول لرازی حالاوی وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ بیاوی وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاةً ندے مالکا زان رجل ندی مالکان دانکان بندگان زان رجل ڈیرولو زان ندى مرگ رسو کولو زان مرگ نش رسو کولے ولا یملکون موتا او اقدار ندی دا مرگ رسو کولو ولا يزمون
ولا یملکون موتا او مالکان نری واقدار نری موتانو ځان نه مرګ لري کولو ولا نشورا او نه د دوباره پورته کېدو الله وی دې اختیار باندې کړی ولا یملکون لانفسهم او اقدار نوی د پرځانو کولو زر رسولو ولا نفعنون فیدی رسولو ولا یملکون موتا او مالکان نی دانکان بندگان موتان ځان له مرګ رسو کولو ولا حیاتن ځان له ژوند ډیرولو ځان له مرګ رسو کولای شي ځان له ژوند ډیرولای شي ولا نشورا ان له دوباره پورته کېدو د قبر نه دانگی دوشتم سپارہ سورہ سبا دوشتم سپارہ دوشتم آیات آیت نمبر 22 قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ لا يملكون مثقال ذرة واقدار نے دانکان بندگان مثقال ذرة پاندازی دیوی ذری فی السماوات ولا فی الارض پزمکان پاسمان کے وما لهم نشتر دی لرا فیما پر ازمک آسمان دوارو کے من شرکن اس قسمہ شرکا زن مرگ نشرستو کولے زن جن نشری لے لیکن مالکان ندی اللہ والا اختیار نہ کرے وربک یخلق ما یشاء اور امستا پیدا کیا چه خوخیشی ویختار اور اختیار چلیگی دا اللہ سبحان اللہ پاک دے اللہ دے شریک نہ پاک دے اللہ دی صدارنا اللہ تعالی برخہ نور کری وما لهم فیہما من شرک نشتر دی لرا پزمک آسمان دوارو کے سو برخہ اللہ والا برخہ نور کری پیغمبران پا کرازی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمع انبیاء علیہ السلام نو اللہ وکتا شرکو کی انسانا ما مانے سفاق نبی سبحان اللہ پاک دے اللہ وتعالی وچت اللہ اما یشرکون داغنا چلے شرک دا اللہ سلام دا اللہ سرا استدار نشتا دا اللہ برخدار نشتا یو اللہ را مدد کا وربک یخلق ما یشاء اللہ سے تعلق کو ساتا ځان ټیم ټیبل جوړ کا خپل بدن لا وخت ورکا ټیم ټیبل ځان لا جوړ کا
نفس رب مجاهده کې ومن جاهد فانما يجاهد لنفسه چا چې مجاهده وکاو چا چې کوشش وکاو سورہ عنکبوت کې شپږم آیات کې وایي ومن جاهد فانما يجاهد لنفسه چا چې مجاهده وکا کوشش وکاو په دین کې نو فائدہ نه کوشش نه پاره نه خپل ځان نه نیکی کوي دا الله زموږ سامونځونو ضرورت نشته ان الله یقینا الله ان الله یقینا الله لغنیون خاغ بے پروا دے عن العالمین زمانے مخلوقات خلنا عن العالمین زمانے مخلوقات خلنا اللہ چالا برا خنر اور کرے دبرے خاندان نشتا دا اللہ وما لهم فیہما من شرک اور نیچے دین کانو بنی کانو لنا من شرکن اس برخا اللہ برخا چالن دور کری دخدے تو اسے چالن دور کری ما کان لهم الخیارا نیچے دیلنا دی شرک بانی اختیارا اللہ وی تشرک و پروانی سے سبحان اللہ پاک دے اللہ و تعالی و شت اللہ اما یشرکون داغنا چلے شرک دا اللہ سلام اللہ سر اسرار پیدا کئی دا اللہ اسرار نشتا دا اللہ برخدار نشتا وما لهم فيهما من شرك اور نشترے دینی کان بندی کان لا برخا مولا برخنا وکاللہ ہوئی سبحان اللہ پاک دے اللہ وتعالی اوچت اللہ اما داغنا یشرکون چرے شرک دا اللہ سلام سورہ نمل کی ویلو آتریا سار کے تعالی اللہ اما یشرکون اچھتے اللہ داغنا چرے شرک دا اللہ سلام تعالی اللہ اما یشرکون اچھتے اللہ داغنا چدے شرک دا اللہ سنا اللہ و زمانہ برخ خاون نشتا وما لهم فیہما من شرک اور نشتے دینے کانو بندی کانو لرا پدیز مکہ آسمان دوارو کے من شرکن اس برخام اللہ وی ما چال برخا ندور کرے برای خاندان میشتا اللہ وی زو پیدا کول کوما ولی زمان سر شرکے زانا ٹیم ٹیبل جوڑ کا بدن سر مجاہدہ کا دانگی ریاضان دان 24 گھنٹوں ٹائم ٹیبل جوڑ کا وقتوں نے تقسیم کا سو وقت دنیا لکا سو دین لکا دنیا کیا ضرورت تے جنت تو تیارے کول تا مقصد دے دنیا کارونو چلم نہ تخی اور اللہ چراتا سیرا مدد کوئی دعواقدار ندی نبی علیہ السلام آتم اللہ اختیار نہ ورکتے دخل توبہ
سورہ آراف کی نبی علیہ السلام وئی نماز پاس سورہ آراف آیت 188 قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ قل واتے پیغمبر علیہ السلام لا املک لنفسی مالک نیمو واقدار نیمو زان لو نفعن دفدی رسولو ولا ضرر نزان ضرر لرکولو کما سرا نبی علیہ السلام وی علم غیب وی زم مالک دا نفع دا نقصان نیم قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا دا نفع دا نقصان مالک نیما او بیا وی ولو کنت عالم الغیبا کچنی زه پوهېدلی په پټو څیزونو باندې دا ته چې الله وایي نبی اسلام لما اختیار نه ورکړي لو كنت علم الغیب نبی اسلام وایي لو كنت علم الغیب که زه پوهېدلی په پټو څیزونو باندې لاستكثرت من الخير خاما با جمع کرو زان لڈیر خیرو وما مسنی سو او نبو رسیدل ما تیس تکلیفو عالم الغیب نو یهودانی خزی والا روٹائی کرو زاری پا کیا چوری که عالم الغیب علم یا بولا پتوا علم غیب دا اللہ خاصرہ مخلوق له دې اختیار نه دی ورکړي نبی اسلام فرمایي ولو كنت تعلم الغيب او کچره زه پوهیدل په پټو سيزونو باندې ما لبيسو اکا زه پوهیدل په پټو سيزونو باندې لاستكثرت من الخير خاخا ما ځان جمع کړو ډیر خیر ډیر خیر به می جمع کړو کما سره اختیار خدای ته اختیار نشتا نو سورې قصص کې د شرک رد کې د توحید بیان کړي ورمبوکا اور انستا لفظی ترجمه ورمبوکا اور انستا یخلقو پیدا کړي ما یشاء آج خوغیشی چسی خوغشی نا پیدا کئی ما کان و اختار اختیار چلی گی دا اللہ ما کان لملخینا نیچے دیلنا اختیار دن پید نقصان سبحان اللہ پاک لے اللہ وتعالی وجت اللہ اما داغنا یشرکون چیدے شرک اید اللہ سلام سورہ نمل کی ویلو شلم اس بات چی شروع کی گی سورہ نمل آیت نمبر 63 تعالی اللہ اما یشرکون اچت اللہ دانا چلے شرک اید اللہ سلام اللہ سر تعلق جوڑ کا اللہ نہ اغوانا اللہ تو اجانا مخلوق نظر کے اتت اغواری بغیر اسباب و صفت دا اللہ دے اللہ و ایمان اغوانا من اغوانا مخلوق نمو اغوانا ولی زمان سر شرکے اللہ سرا شریک و استدار مگر زوا
وربك يخلق ما يشاء اور ابستا پیدا کیا چه خوغیشی ویختار او قرکی چلے چه خوغیشی ما کان لهم الخيرا ما کان لهم الخيرا نیتر دی سرا اختیارا نبی دا نقصان سبحان اللہ پاک دے اللہ سبحان اللہ پاک دے اللہ وتعالی وشت اللہ اما یشرکون داغنا چرے شرک دا اللہ سلام نو آیات کے خالق لکل شین هو اللہ پیدا کون کے در یوشیع اللہ دے بیور پسی بلیات کی ہوئی عالم میں کل شین هو اللہ پویا پاسبانی پویا جو اللہ دے او ننی سبق کے پیدا کون کے در سیو اللہ دے ہر سالہ پیدا کئی مخلوق نے خودے تو بھی اختیار نے اور کرے سبحان اللہ پاک دے اللہ پاک دے اللہ وتعالی وجت اللہ وسبحان اللہ اور پاکی دا اللہ نہ پاک دے اللہ سبحان اللہ پاک دے اللہ پاکی دا اللہ نہ پاک دے اللہ دے شرک نہ پاک دے اللہ دے صدار نہ پاک دے اللہ دے برخدار نہ اللہ اختیار چلنے اور کہے ما کان لهم الخيرا نشتے دینے کان بندی کانو لرا اختیار دا نفع دا نقصان سبحان اللہ پاک دے اللہ دا شریک نہ پاک دے اللہ پاک دے اللہ نے شریک نہ صدار نہ دا برخدار نہ سبحان اللہ پاک دے اللہ وتعالی وجت اللہ اما داغنا یشرکون چرے شرک دا اللہ سلام واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین